دا وایس اف امریکا دی ریډیو او ټی وی دی که یو خوا د پاکستان قبایلی سیمو او خیبر پختونخوا کې زنانه د یو شمیر ټولنیزو رواجونو او نورو ستونزو سره مخ دي، خو سره د دې د پښتنو په سیمه کې داسې پیغلې جنې کې هم شته چې په دې سختو حالاتو کې د ښځو د حقونو لپاره مبارزه کړې دي او کوششونه کوي، او ځینو پښتنو ښځو بیا په دغه کوششونو یو شمیر نړیوالې جایزې هم ګټلې، لکه ملاله یوسفزۍ، ګلاله اسماعیل، ارشاد بیگم او داسې نورې ډېرې. نن موږ تاسو ته د یوې بلې پښتنې سنای جاز د ژوند او کار په اړه یو ویډیو رپورټ وړاندې کوو. څوک چې دا وخت یو شمیر مشکلاتو کې د پښتنو ښځو د حقونو لپاره کار کوي، دوی سره په دوی کله دا رپورټ تیار کړی زموږ همکارې نایله محمد. په پښتنو کې د ترهګرې نه په لکونو خلک اغیزمن شوي، خو ډیر کم خلک د دغې پر ضد آواز پورته کوي، او دغه کې بیا د زنانو شمیر د نیش برابر وي. خو بشري حقوقو لپاره کارکونکي سنه اجازه دغه آوازونه پر ډاګه پورته کوي. یا به طالبان وي، یا به پاکستان وي، یا به طالبان وي، یا به پاکستان وي، یا به طالبان وي، یا به پاکستان. سنه اجازه تیر او کلونو نه په عملی میدان کې د امن، تعلیم او د ښځو حقوقو لپاره هلې ځلې کوي، خو وای د دې هر څه په بدل کې ورته د مرګ درکې هم ملاويږي. ریسنت تھریټس خو نو خو اټس ا کایند اف هراسمنت ټو دا دی امامیه مسجد د ایونت نه بس راته ملو شو، مونږه کی پروټیسټ کړو د سهار نه تر د شپې لسو بجو پورې مونږ کړو، نو دا غي نه پس ما پسې کالز راتل شروع شو کنه چې ته خپل د سټېټس واضح کا چې ته چا سره کار کې او څنګه کار کې، نو ما چې زه چا سره هم کار نه کوم، زه خو سوشل اکټیویست یم، ایز ا کنسلټنټ کار کوم ډیفرنٹ ادارو سره، نو سه جاب نه لرم چې زه اداسې ویم چې ما په شا سوک دي یا ما له سوک سره کوي یا سوک بس دغه کوم، او زما په شانتې خلک زما خیال چې مونږ چا سره نه یو، مونږ صرف خپل د خلکو لپاره یو، نه مونږ د چا ملکونو یا د امریکې یا د چاینا یا د افغانستان یا د انډیا یا چا سره نه یو. خدا یو دلته یو ټرند جوړ شوی دی چې سوک د خپل خلکو لپاره اواز روچت کی، نو پاغي به یو ټپو لګي چې یاره دا د فلانکی ایجنټ یا ډیمکانی یا د ایجنټ دون دغه لګول ټیګ لګول دون آسان دی چې زما خیال چې ډاډي رسان شي چې څوک هم سوشل اکټیویزم کې روچت شي او څوک هم د چا حق لپاره خبر وکړي، نو هغه به خامخا بیا رچا سنه سه ایجنټ لږ شانت هغه انسان پرشرایز چې یاره ما څه غلط کار نه دی کړی، څه غلطه خبره مې نه دی کړی یا دغه نه دی کړی. خدا یو زمونږ شاید تاریخ ورته ویل شي چې باچا خان د خپل خلکو لپاره خبر وکړ، نو هغه تر ټریټر د غدار نوم ورکړی شو، یا داسې چې څوک هم نوم اچتای یا څوک هم خبره کوي، نو هغه به خامخا داسې سيزونه پرشر کوي. زه چې داغي اگزامپل ذهن ته راولم، نو هغه پرشر هغه زور چې کم راکړي د هرا سنه اجاز په ځانګړې توګه د جنکو تعلیم لپاره کار کوي، او په وسه ماشومانو د تعلیم خرچ پوره کولو لپاره د ملاله کلکشن په نوم د جامو د خرڅ یا آنلاین بوتیک کاروبار کوي، او تر لاسه شوې ګټې نه د شپارس جنکو تعلیم خرچ پوره کوي. او وای صرف د جنکو تعلیم خرچ ځکه پورته کوي چې د زنانو تعلیم ته توجه کمه ورکړل کیږي. خزا دلته ډیپندنت ده، زمونږه المیا دادا چې دلته سړی اغه خزي اغه شي ته پریږي چې کوم کې اغه ته ریوارد واپس اغه ته مسه فائدہ رسی. لکه تاسو دینه زم مثال بدل درکم چې دوه غره وره خوای خشا کو پسې خلیږي خو سکول ته نه لیږي، مطلب سکول کو دوه کوسې وره خوای کنه نو اغه ته نه لیږي، زکه چې خشا کور ته روړی نه کې سه فائدہ ده، او کوغه سکول ته لاړ شي نو اغه کې او ته فائدہ ځکه نه رسی، ځکه چې مونږه تعلیم معاش سره لینک کړی دی چې تعلیم کوه کړی نو معاش، او مونږه خزه خدا نه غواړو چې خزه نو کړیو کی، نو چون کې هغه مونږه ګټه نشي کولی، نو په دې وجه مونږه سیزن ته نه پریدو چې کوم کې مونږ ته فائدہ. سنه اجازه د ګندارا په نوم یو غیر دولتي تنظیم هم چلی چې په ځوان کول کې د تعلیم عام کولو او د ترهګرې مخنیولو لپاره د پښتون روایتي کلتور استعمال کوي، او په دغه لړ کې د آرت فور پیس په نومې پروژه باندې نږدې ورځو کې به کار شروع کوي. مونږ بار بار وایو چې تیرو دیر شو کالو داسې په پښتونخوا او په پښتني سیمه ډیر زیات د جنگ دیم پہ او امپوسٹ شویم دی پہ او راغلیم دی پہ، نو داغی دا وجنہ زمونگ ادب چکم دی اگر دیر زیاد متاثر شوی دی، زمونگ سندرا، زمونگ آرٹ ہر تسیتے متاثر شوی دی. کتا سو گورے زمونگ دا ٹرک شاہ تبا یو خکل شانتے ناچرل دغو ونے باوی غرون بے جوڑ کری او با بای دی، اس کتا سو گورے نو ٹوپک یا کلاشنکوف سر سڑی جوڑ شوی، رکشو شاہ تم دا آرٹی دا جرنل سیزنری
او کو سندرو تو ګوره نو سندرو کې با او چې د محبوب د حسن تعریف پکې دونه هغه ناتشل یا فطرتی سیزونو سره کمپیریزن کېدو اوس چې د محبوب د حسن تعریف کې نوستا سترګې دوه تمان چیری حسن دی او کو څوک د خپل حسن څوک جنې په سندره کې نو هغه ولګارټی ته وته یا به پتا سره ځان کمپیر کوي یا به خودکش دماکي سره ځان کمپیر کوي نو ما دا خیال چې زمونږ د ادب زمونږ لټریچر خرابېږي مې او دې کې دا سونه چې د تشدد انصر دی دا شاید د جنگ د سیزون د وجنه راغلی دی خدا مخ کې نور زمونږ پر روان کول باندې اثر غورځي په دې کار په کار سنه اجازه دا هغه پیغله جنکو لپاره ځلاند مثال دی چې د سړو برلاسه ټولنه کې او د ترهرګرۍ تر وجه په کور تنه ناست دي خو سنه اجازه د مرګ درکو او د روایتي بندیزونو نه باوجود هم د خپل اولس حقوقو غوښتو لپاره په کلکه ولاړه ده همکار ارشد مومند او هاشم علي سره نایله محمد ډيوه ریډيو ټي وي